بسم الله الرحمن الرحیم. په دې لیکچر کې موږ کار کوو په کمپنی کریشن باندې چې څنګه موږ کولی شو په کویک بوک ډیسکټاپ کې کمپنی جوړه کړو. نو کله چې موږ غواړو کمپنی په کویک بوک ډیسکټاپ کې جوړه کړو، نو تاسو به په کریټ ا نیو کمپنی په دې باندې کلیک وکړئ. دلته تاسو کولی شئ چې له دوو طریقو کمپنی جوړه کړئ. یو ایکسپریس سټارټ دی او بل ډیټیل سټارټ دی. په ایکسپریس سټارټ کې چې کله تاسو کلیک وکړئ، نو کمپنی یا مشخص شیان دي او په اسانه طریقه او زر کولی شئ کمپنی جوړ کړئ. که چېرته غواړئ ډیټیل یعنې زیات معلومات ورکړئ، نو بیا په ډیټیل سټارټ کلیک وکړئ. دلته به تاسو په کمپنی نیم کې د کمپنی نوم ولیکئ چې د کمپنی نوم څه دی. د مثال په طور ASD. لیګل نیم کې هم هماغه لیګل نوم کې مونږ هغه نوم لیکو کوم چې دولت سره ثبت وي، یا کوم ټیکس کې تاسو کولی شئ چې ټیکس آی ډي نمبر یا ټي آی ان نمبر ولیکئ، کوم چې د ټیکس نمبر وي د ادارې لخوا. او په سټریټ ادرس کې تاسو کولی شئ د دې ادارې ادرس ورکئ، یا د دې کمپنۍ چې کوم ځای کې دا موقعیت لري. نو تاسو دلته کولی شئ چې څه وکئ، ادرس ولیکئ د یو ادارې چې هاوس نمبر 4 دی. د مثال په طور دا موږ د ځانه ورکوو که نه، سټریټ 3 شارې 9 یا کابل ورکو، کابل. تاسو دې ځایونو کې کولی شئ چې ادرس. نو سیټي کې تاسو کولی شئ چې کوم ځای کې دا موقعیت لري یا ځای انتخاب کړئ، کوم ولایت کې یا کوم ښار کې. سټیټ کې که چېرته په امریکې کې وي، نو تاسو کولی شئ دې نه یو سټیټ انتخاب کړئ. او په زیپ کوډ کې تاسو پوسټل کوډ یا فزیکل کوډ چې دی هغه لیکئ. نو د کابل چې دی 101 دی. دلته تاسو فون نمبر لیکئ چې کوم فون نمبر د دې کمپنۍ دپاره استفاده کیږي یا تاسو استفاده کوئ د کمپنۍ دپاره، هغه لیکئ. ایمیل کې تاسو ایمیل ادرس لیکئ د کمپنۍ چې کوم ایمیل د دې وي، نو هغه به تاسو ولیکئ. sd@gmail.com. او ویب سایټ کې همدارنګه تاسو ویب سایټ لیکئ www.asd.org.af. د مثال په طور بیا به په نیکسټ کلیک وکئ. دلته تاسو د کمپنی حالت انتخابوئ چې څه قسم کمپنی ده. دلته مختلف قسمونه هوټل وي، رینټل وي، مینوفیکچرینګ کمپنی دی، نن پرافټ انجو چې ورته موږ وایو، که موسسه وي نو تاسو به انجو انتخابوئ. نو مختلف قسمونه دلته د کمپنۍ د مثال په طور زموږ تولیدات کې مینوفیکچرینګ مو انتخاب کو. نیکسټ باندې کلیک کوو. دلته د کمپنۍ حالتونه دي چې آیا دا اداره چې ده د یو کس ده یا شریکه ده یا نو ډیر خلک پکې ملکیت لري. چېرته یوازې یو کس لري نو سول پروپرایټرشپ په دې به انتخاب وکړئ. که چېرته انجو وي نو نن پرافټ به په هغې کې کلیک وکړئ. نو سول پروپرایټرشپ باندې مو چې کلیک وکړه، په نیکسټ به کلیک کوئ. دلته تاسو فسکل ایر مالي کال انتخابوئ چې له کومې میاشت څخه ستاسو مالي کال شروع کیږي. بیا به په نیکسټ کلیک وکړئ. دلته پاسورډ اپشنل دی، که تاسو ورکوئ یا نه ورکوئ. کله چې تاسو دا کمپنی فایل په دې کویک بوک کې کولاوئ، نو تاسو نه بیا پاسورډ غواړي. او که چېرته پاسورډ ورنه کړئ نو ډایرکټ کولاویږي. په نیکسټ باندې کلیک کوو. بیا هم په نیکسټ باندې کلیک. دلته چې د دې کمپنی فایل چېرته ثبت شي، نو سیف باندې به کلیک وکړئ. او بیا به په نیکسټ کلیک وکړئ. دلته تاسو څه وایي خرڅوئ، نو مثال سرویسز خدمات که وړاندې کوئ، عرضه کوئ، یا پروډکټس تولیدات دي، یا دواړه سرویس پروډکټ دي. نو موږ دواړه سرویس او پروډکټس څه کوو، انتخابوو. بیا په نیکسټ کلیک کوو.
دلته وایي تاسو سیلز ټیکس لرئ که نه، که چېرته ستاسو سیلز ټیکس ولرئ نو یس باندې به کلیک وکړئ، که چېرته نه لرو نو نو باندې کلیک وکړئ او په نیکسټ باندې به کلیک وکړئ. دلته کریټ اسټیمیټس، مثال تاسو غواړئ اسټیمیټس جوړ کړئ کوټیشن یا بیډز یا پروپوزل دپاره، نو که چېرته جوړوئ په یس به کلیک وکړئ، که نه جوړوئ نو په نو کلیک وکړئ. دلته بیا ټریکینګ کسټمر آرډرز ان کویک بوک دی، مثال هغه بیلونه په کوم آرډر باندې چې جوړیږي انوایسونه، نو تاسو غواړئ هغې باندې وکړئ یا نو، نو په یس الریډي کلیک سلیکټ دی، نو تاسو په څه نیکسټ باندې کلیک وکړئ. دلته چې statements in QuickBook تاسو do you want to use billing statements in QuickBook، په QuickBook کې اسټیټمنټ استفاده کوئ که نه، نو د ریمایندر دپاره نو په یس به کلیک وکړئ، یا که نه استفاده کوئ په نو کلیک وکړئ او په نیکسټ کلیک. دلته پروګرس انوایسینګ دی، انلاین تاسو په دې QuickBook کې انوایس یا بیلونه جوړوئ، که چېرته پروګرس انوایسینګ استفاده کوئ یس کلیک کړئ، که چېرته نه استفاده کوئ په نو کلیک وکړئ او بیا په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. بیلز دی، مثال تاسو چاته مثال بیلونه ورکړي په قرض هم ته شیان اخیستي وي، نو هغوی بیلونه منیج کول غواړئ، نو په یس به کلیک کړئ، ټریک هغې به په سیستم باندې. نیکسټ مو چې کلیک انوینټري ده، مثال تاسو غواړئ انوینټري په ټریک کې ځان سره ولرئ، نو په یس باندې کلیک وکړئ او په نیکسټ باندې. دلته دی ټریکینګ ټایم ان کویکبوکس دی، چې مثال تاسو د ټایم څخه مثال کسټمرز دپاره بیل دی یا مثلا ټایمونه سیټ کول دي، نو کارمندانو ته ټایم باندې معاش ورکول دي، نو په یس الریډي شوی، نو په یس به کلیک وکړئ او په نیکسټ به کلیک وکړئ. تاسو وایي کارمندان لرئ، چېرته کارمندان لرئ نو 1099 چې دي دا د امریکې دي، وي هف وي که چېرته کارمندان لرئ نو په یس کلیک وکړئ او وي هف ډبلیو 2 په دې به کلیک وکړئ. 1099 چې دي دا د امریکا دپاره دي چې یو قسم کنټرکټ دی هغوی دپاره استفاده کېږي، په نیکسټ به کلیک وکړئ. بیا به هم په اکاونټس ان کویکبوک تاسو وایي د اکاونټ څخه استفاده کوئ، نو په نیکسټ به کلیک وکړئ. د ډیر سټارټ ټریکینګ یور فاینانس، د کوم تاریخ څخه تاسو فاینانس جوړوئ شروع کوئ فاینانس فعالیتونه، نو دس فسکل ایئر کوم کال چې مونږ زمونږ مالي کال یې د هغې څخه په نیکسټ به کلیک وکړئ. دلته دا اکاونټونه ټول الریډي تاسو سره راغلل، نو بیا هم که چېرته غواړئ نور اکاونټونه پکې اضافه کړئ، نو مثال په طور اډورټایزینګ اینډ پروموشن دی، نو په کلیک وکړئ. همدارنګه که چېرته غواړئ لرې کړئ نو نور هم لرې کوی شئ او په نیکسټ به کلیک وکړئ. بیا به ګو ټو سیټ اپ ستاسو کمپني څه شوه جوړه شوه، کنګراجولیشن او ګو ټو سیټ اپ زمونږ کمپني څه شوه په کویک بوک کې جوړه شوله. نو دې نه بعد تاسو کولی شئ په کنټینیو کلیک وکړئ او خپل فعالیت مو په کویک بوک کې شروع کړئ. دا و د ډیټیل سټپس له لارې د کمپنۍ جوړول. دلته تاسو کولی شئ چې پروډکټ خرڅوئ، کوم پروډکټ نو کله چې دې اپشن ته راغلو دې ځای ته، نو تاسو کولی شئ دلته چې څه شی خرڅوئ هغه اضافه کړئ، بینک اکاونټ نمبر اضافه کړئ یا ډایرکټ په سټارټ ورکینګ باندې کلیک وکړئ، نو تاسو به څه شي فعالیت شروع کړئ په کویک بوک. نو همدارنګه موږ کولی شو چې اکسپریس سټارټ له لارې هم کمپني جوړ کړو چې دا ډېر په اسانه سازېږي. په اکسپریس سټارټ به کلیک وکړئ، دلته بزنس نیم دی د کمپني نوم تاسو لیکئ چې مثال آر اس ټي په نوم یو کمپني ده او انډسټري کوم انډسټري ده، مثال تاسو کولی شئ چې دلته د انډسټري نوم ورکړئ مینوفیکچرینګ، په دې کلیک وکړئ. دلته بزنس ټایپ دی پارټنرشپ دی، سول پروپرایټرشپ دی، که د یو کس وي سول پروپرایټرشپ، که چېرته شریک باڼې وي نو پارټنرشپ به وي، که کارپوریشن وي یا ان جی او وي مؤسسه نو نن پرافټ موږ انتخابوو. نو سول پروپرایټرشپ زه انتخابوم. دلته امپلایر آیډنټیفیکیشن نمبر دی د دې کمپنۍ لیسنس نمبر تاسو لیکلی شئ چې که تاسو چېرته نمبر ولرئ هغه ولیکئ. دلته تاسو ادرس لیکلی شئ چې دا کمپنۍ چېرته موقعیت لري، نو هغه ادرس تاسو لیکلی شئ. دې نه بعد تاسو سیټي لیکلی شئ چې په کوم ښار کې موقعیت لري
او دلته سټیټ انتخابوئ. نو که چېرته امریکې کې وي دا سټیټونه موږ انتخابوو، که نه وي نو سټیټ نه انتخابوو. دلته زیپ کې پوسټل کوډ یا فزیکل ادرس ورته وایي، تاسو دا لیکئ. هېواد کې تاسو موږ کمپني چې ده په دې کې موجودیت یو نم هم ونه لري نو په ادر به کلیک وکئ. دلته فون نمبر، تاسو کوم فون نمبر چې د دې کمپنۍ لپاره استفاده کوئ هغه تاسو لیکلی شئ او په کریټ کمپنۍ باندې کلیک وکئ. او زمونږ آی ډي نمبر چې و غلط نو په دې خاطر موږ ته میسج راکړو. نو په کریټ کمپنۍ نو کمپنۍ به څه شي جوړه شي.